السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه دولت خان عمری ستاسو په خدمت کې ور بیا حاضر یم. نن د پنځم کلاس دی د مایکروسافت ایکسل غمش پروګرام مایکروسافت افیس کې شروع کړی دی مایکروسافت ایکسل. کچېرې تاسو مش پر چینل باندې نوی یاست مش چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن وای چې در ټولو در مخه زموږ نوي کلاسونه او نوي ویډیوګانې هغه تاسو ته در ورسیږي. د پرون په کلاس کې موږ په فایل منیو کې کار کړی پر سیو بټن باندې پر سیو هیز اوپن کلوز باندې موږ کار کړو. دغه بعد پر ریسنت باندې موږ کار کړو. نن موږ راځو پر انفارمیشن یعنی انفو د انفارمیشن مکمله یعنی شارټ فارم دی. په انفو کې اول شی دا دی چې دا زموږ ډاکومنټ کوم دی دا زموږ کوم ورکبوک دی یا زموږ فایل دی د دې په بابت باندې انفارمیشن موجود دی او د دې سره سره زموږ پر دغه منیو کې په دغه اپشن کې چې دی موږ د خپل ډاکومنټ پروټیکټ کولای شو یعنی دا په حفاظت کولای شو. کومې طریقې دي چې موږ د خپل ډاکومنټ پروټیکټ کوو یعنی چې دا زموږ ډاکومنټ له یو بل سړی رسایي ونه رسي یعنی ودې ته ورونه رسیږي. بعض اوقات داسې په غټو غټو دفترو کې یا په سټوډنټ لایف کې یا د کالج لایف کې تا یو اساینمنټ جوړ کړي یا تا بزنس فایل جوړ کړي دی راسي د ستا فایل خلاص کې په دې کې چیړ چاړ وکړي یا ستا انفارمیشن چې دی هغه وڅان حاصل کړي. نو موږ راځو په دې کې موږ څرنګه لاک ورلګولی سو خپل ډاکومنټ ته او کم انفارمیشن چې دی هغه موږ په دې منیو کې اخیستلی سو. په دې کې اول دی انفارمیشن اباوت سیمپل چونکې دا په سیمپل نامه باندې سیو دی. دلته دی وایي چې دا په یوزر کې دولت خان سپیکس دی د کمپیوټر په ډیسکټاپ باندې بیا پروت دی په دا نامه باندې دی. دغه بعد از موږ سره پراپرټیز دی. پراپرټي دا دی سایز دی د دې 10 کې به سایز دی. ټایټل چې دی هغه در اوسه موږ ټایټل نه دی ورکړی ته دې ځکه څخه ټایټل ورکولی سي هر ټایټل چې ته ورکوې هغه ته ورکولی سي. دغه بعد ټیګز هر یو ټیګ چې ته ورکوې هغه ورکولی سي. کیټګري د کومه کیټګري چې ده هغه ته ورکولی سي د ځانه څخه کیټګري ورکولی سي. دغه بعد زموږ سره ریلیټډ ډیټس دي. دی وایي لاست موډیفاید یعنې پر دې باندې اخري واره کار سوی دی پر 7/20/2020 پر 10 بجې 20 منټه بالا باندې د ورځې یعنې پر دې باندې کار سوی دی. دغه بعد زموږ سره دی وایي کریټډ یعنې دا فایل چې دی دا کریټ سوی دی یعنې جوړ سوی دی. دا فایل چې کوم وخت جوړ سوی دی دا په 7/20/2020 کې 9 بجې پر 24 منټه باندې AM باندې پر دا باندې کار سوی دی. لاست پرنټډ یعنې دا څه وخت پرنټ سوی دی دا فایل دلته نیور پرنټډ نیور معنا در اوسه پورې دا فایل چې دی پرنټ سوی نه دی. که چیرې داسې وي تی دا فایل پرنټ کړی دلته بیا نمبر لیکلی چې دا 10 واره پرنټ سوی دی سوري مثال پرنټ سوی دا بیا تا ته ډیټ درښیي چې دا پر دا تاریخ باندې دا فایل پرنټ سوی دی. د دې څخه تا ته دا هم در معلومیږي چې تا یو فایل دی تا خپل فایل دی تا یک تاریخ باندې پرنټ کړی و دغه بعد که چیرې بل واره ته نه ولې ستا په غیر موجودګي کې یو چا پرنټ کړی و تا ته دې څخه څخه هم ته معلومولی سي چې دا فایل یعنې ما پر 1 تاریخ پرنټ کړی دلته پر 5 لیکلی وي ستا به الریډي دماغ جوړ شي چې دا یو چا پرنټ کړی دی. ریلیټډ پیپل یعنې دا فایل سره څوک تعلق ساتي. اوس ګوره فلحال زما پر کمپیوټر باندې زه صرف ایکړ کار کوم یو یعنې آیډیا زما خپله آینده کې که چیرې داسې وي د کمپنۍ کمپیوټر یا غټ بزنس یې ستا یو بزنس دی په هغه کې یو کمپیوټر دی د هغه دپاره مثال خلک مختلف خلک کمپیوټر استعمالي لکه په غټو کمپنیانو کې ډیوټي ټایم دی مثال سهاره صدر غرمې پورې د یوه ډیوټي د غرمې صدر ماښام پورې بیا د بل ډیوټي ده. دارنګه چې دا کمپیوټر بیا دی تا ته درښیي چې مثال که چیرې هغه کې یوزر زه 2 یا 3 یا 4 یا 10 یوزر دی دا ګوره درښیي چې مثال د دې څخه کې د دې فایل سره څوک تعلق ساتي. فلحال چې دی یو دولت خان سپیکس د دې سره سره تخپل بل اوتر راچولی سي لیکول والا. لاست موډیفای بای یعنی اخري واره پر دا کمپیوټر باندې یعنی کم یوزر کار کړی دی دولت خان چې دی هغه کار کړی. ریلیټډ ډاکومنټ او فایل لوکیشن
فایل لوکیشن معنا دا ده که چیرې زه دا غواړم چې یاره ته ماته د دې فایل لوکیشن راوښو چې دا پر کوم ځای باندې سیو دی چونکې ماته د دلته جوړ شوی دا سمپل طریقه ده که زه چیرې اوپن فایل لوکیشن باندې کلیک کم دا فایل لوکیشن ما چې پر کوم ځای باندې سیو پر هغه ځای باندې دا فایل چې دی هغه ماته راکړي. هغه بعد شو آل پراپرټیز باندې زه کلیک کوم نور مزید دلته مشره دا شان زیات سي سټیټس کیټګري دا شان دي خو البته ته د خپل دغه د پاره شو فور کم او که زیات ښکار کوي د دې ځای ښکار کولای شي. هغه بعد راځو موږ پروټیکټ ورک پرمیشن چې کوم دی دا هغه آپشن دی چې د خپل ډاکومنت حفاظت ته پر درو پر څلورو تقریبا پر 5 مختلفو طریقو باندې کولای شي. Mark as a final, encrypt with password, protect current sheet, protect workbooks structure او سات restrict permission by people. د دې در مخ بزه تاسو د دوه دغه در وشم چې دا بعض دا د دوه تعلق چې دی دا ستاد office.com سره چې تا کوم مایکروسافت افیس دی نه د دې سره ستاد هغه ویب سټ سره تعلق ساتي کچيري تا پر هغه باندې خپل آی ډي لري یا پر هغه باندې پروټیکټ کول غواړي چې پر هغه باندې په ذریعہ باندې پروټیکټ ستیا پروټیکټ کولای شي. دا دوه چې دی دا ستاد نیټ سره تعلق ساتي. مارک از ا فاینل دا اول اپشن دی. کچیر زه مارک از ا فاینل باندې کلیک کوم دی وای چې دا او دا فایل چې دی دا به مارک از ا فاینل به هم سي او سیو به هم سي. ستا خوښه ده اوکې کا کدي نه ده خوښه کینسل زور تم اوکې. اوس دا فایل چې دی دا ما سیو کی دلته ګوره دا بټن ژړه سو. اوس که زه راسم هوم ټیبل اوس په دې ځای کې کار کول غواړم دا په دې کې زه کار نسم هر بټن چې وې بټن کار نه کیدل ته د مینیوز انسرټ دا کړ د مثال ما سره مارک از فاینل مطلب دا دی چې دا فایل یعنی د دې بعد مزید زه په دې کې کار نه کول غواړم. دا د پروټیکټیو سمپل ذریعہ ده خو البته په دا ذریعہ باندې سړی ستا ډاکومنت ته په اسانۍ در رسیدلی شي. کچيري یو سړی راسي پر دغه آپشن باندې کلیک کی ایډیټ اني وی باندې کلیک کی د دې ځای څخه کار کی کول شي یا د فایل منیو لراسي انفارمیشن لراسي دلته د مارک از فاینل بټن ختم کی د دې ځای څخه هم کار کول شي. یعنی دا سمپل ذریعہ ده خو مکمله ذریعہ نه سوچ زه د خپل ډاکومنت پروټیکټ. فایل منیو کې دویم آپشن د زمر سره انکریپټ وذ پاسورډ دا یو بیسټ آپشن دی چې زه د خپل ډاکومنت د خپل چې کوم مایکروسافت ورکبوک دی د خپل ډاکومنت ز پاسورډ په ذریعہ باندې دا دغه چې کوم وخت پر پردې باندې کلیک کې پروټیکټ باندې د پاسورډ څه غواړي. پاسورډ د ځان څخه هر پاسورډ چې تور کې سمپلی ما 1 2 3 ورکی 1 اوکی می کې دی ویری انټر د پاسورډ یعنی دویم واره پاسورډ و اوکی مو ولا دا پاسورډ ولګی. دا یو شی په دماغ کې یاد وساتئ دا چې ته وخت ولګي دا هغه بعد به د فایل سیوي د سیوي دوه بعد زدا کلوز اوم زه چې دا کلوز کوم بیا سبار عالم د خپل ډاکومنت اوس خلاصول غواړم زه به د دې ځای څخه ډبل کلیک باندې کلیک کوم د ما څخه پښتنه کوي چې یاره ته پاسورډ راوښو مثال کې تور پر ما غلط پاسورډ وای اوکې کدا خلاصیږي نه. د دې سره یو ذریعہ یو لار هم نسته چې در کومه ساته پوری تا د دې یعنی ډیلیټ کړی نه دا یو بیسټ ذریعہ د خپل ډاکومنت سیولای شي. یو شی یاد ساتئ د همیشه د پاره کچې تاسو سره بیروي چې تی د خپل ډاکومنت یو څو کاپی نه کې غلا نه کې تی همیشه یا څوک ډیلیټ نه کې تی همیشه د خپل فایل یو کاپی چې دا هغه په بل ځای کې په بل فولډر کې پټ ځای ژدي او یو دانه چې په کوم ځای باندې تکار کوي الته ژده و دا فایل مش پروټیکټ کی اوس که زه غواړم چې دا فایل بل ته د دې پروټیکشن ختمول غواړم راسه د دې ځای څخه په پروټیکټ ډاکومنت لوه دا پاسورډ دی نه دا کچيري ته چینجدل پاسورډ مثال دا یو سړی 1 2 3 پیدا کی تر اسه د دې ځای څخه بل پاسورډ هوا یعنی ASD هوا اوکې ک بیا ASD هوا اوکې ک دیبه دا فایل یعنی پاسورډ بچین سي سیو کا پاسورډ بچین سي او کته ختمېدل غواړي د دې ځای څخه راسه دا ختم کا اوکې کا بیا سیو کا اوس چې کوم وخت دا فایل خلاصې دا فایل به پاسورډ نه غواړي. په فایل منیو کې بل آپشن د زمر سره پروټیکټ کرنٹ شیټ
کرنٹ شیټ څخه مقصد دا دی ګوره دلته راسي دا یو شیټ دی دا دویم دی دا دریم شیټ دی زه دا موجوده شیټ چې دی زه دغه پروټیکټ کول غواړم اوس پر دې باندې مثال زه کار کولی سم نه زه اوس خالي دا کرنٹ شیټ دی پر کم شیټ زه ولاړم پر هغه شیټ زه پروټیکټ کوم یعنی زه حفاظت کوم ته راسه پر دې ځای باندې کلیک کړه دی تا ته وایي و یاره ته په دې کې کم شی پروټیکټ کول غواړي دلته آپشنز دي دی وایي سلیکټ لاک یعنی سیل لاک یا ان لاک یعنی په دې کې لاک کېدل او ان لاک کېدل چې دی او سات د دې سره ځام یو سړی د ډیلیټ کېدلی نشي کې انسرټ رو دي کې ونشي کولی یعنی د دې ځای څخه ته مختلف ګرد آپشنونه سلیکټ ته چې کم شی غواړې ته هغه ځای د دې ځای سلیکټولی سي او دغه ځای څخه بل ته ختمولی سي اوس که چیرې زه سمپل یو کسر راسي لږ ساعت کې دپاره مشتي دغه دوه آپشن اون کو دلته بیا دی ته وایي چې یار دې ته پاسورډ لګول غواړې زه ورته مو 1 2 3 پاسورډ مارکي دغه بعد بیا ری انټر مو کوي پاسورډ مو وایي دا زما سره دا کوم فایل دی دا دې ځای څخه موږ بیا سیو کی او کلوز مې کی اوس که زه راسم سمپل فایل دا خلاص کوم اوس دغه ډاکومنټ چې کوم دی په دې کې زه کار کول غواړم او زه 1 2 3 هیڅ شی کې وم کار کې وکم دا فایل دلته ګوره دا زما سره مکمل په دې دا لاک دی په دې کې کار نه کېږي زه خانه سلیکټولی سم زه خانه ان سلیکټ کولی سم زه دا کولی سم لیکن په دې کې زه ایډیټینګ نسم کولی که چیرې زه په دې کې ډیلیټ وم باید دا پاسورډ غواړي خو بهرحال دا هم یو ښه ذریعه ده چې ته یو سړی صرف کتلی سي دا شیټ صرف کتلی سي په دې کې ایډیټینګ نشي کولی نه کاپي کولی سي نه کټ کولی سي په دې کې یو کار هم نه کېږي که بل ته ختمول غواړې راسه فایل منیو له انفرمیشن له هغه بعد پروټیکټ کرنټ شیټ باندې کلیک کړه اوکې 1 2 3 پاسورډ ورکړه دا فایل بیا خلاص یو شی په دماغ کې یاد وساتئ ګوره موږ ته که چیرې راسو پروټیکټ کرنټ شیټ له په کرنټ شیټ کې موږ 1 2 3 پاسورډ کړی دی نه اوس که چیرې پر دا شیټ باندې کار نه کېږي راسه پر دا بل شیټ باندې کار کول غواړم دلته ګوره پر دا بل شیټ باندې کار کېږي خو پر کرنټ شیټ چې کوم شیټ ته موږ پاسورډ لګولی پر هغه شیټ باندې کار نه کېږي بل ته ختمه راسه پروټیکټ پاسورډ غواړي پاسورډ 1 2 3 ورکړه ته خپل کار کې کولی سي ته چې هر کار غواړې ته کې کولی سي په دې کې دریم آپشن دی څلورم آپشن دی پروټیکټ ورکبوک سټرکچر دلته خو صرف ما یو شیټ ته پاسورډ لګولی سو یعنې په حفاظت کولی سو دا چې دی مکمل ورکبوک چې دی دا کولی سي که زه چیرې راسم دی وایي پروټیکټ ورکبوک فور سټرکچر دی وینډو دی ته د وینډو په وینډو کې هم دغه کوي خو بهرحال فلحال سټرکچر یې که ته پاسورډ ورکړه 1 2 3 اوکې که 1 2 3 اوکې که اوس دا فایل که زه چیرې بیا راسم سیو یې کړم او د سیو بعد زه راسم کلوز کړم دغه بعد راسم اوپن یې کړم دا هم سوري سټرکچر کې دغه کې زه به وینډو باندې هم کلوز کړم ښه اوس 1 2 3 تګه سره دا موږ دغه کې زه کاروایي مې کې وکړم دغه بعد مې سیو کې کلوز مې کې ټیک بیا راسه انفارمیشن له په انفارمیشن کې پاسورډ 1 2 3 او دې بعد موږ دا اوس آف سو که زه راسم په دې کې وینډو باندې هم کلیک کړم 1 2 3 چې دی بیا څه چم کوي 1 2 3 اوس راسه هم په دې کې کار کېږي والله عالم خو په دې کې ایډیټینګ چې دی هغه کېږي ورکبوک خو البته دا یې خاص ذریعه نه سوله چې کوم هغه د انکریپټډ پاسورډ یا پروټیکټ شیټ چې کوم بیسټ ذریعه ده خو البته دا هغه رنګه کار نه کوي ښه د دې بعد زموږ سره دی اوس دلته دا آپشن د چې دپاره د structure of workbook has been locked to prevent unwanted changes such as moving, deleting or editing sheet. اوس دا بیا چې کوم دی که زه چیرې شیټ ایډ کړم دا شیټ ایډولی نه سم که زه چیرې راولاړ سم په دې کې د ډیلیټیشن کولی مثال زه دا ورک بوک دی یعنې زه دا وغواړم چې زه ډیلیټېدل غواړم دلته ګوره دا فایلونه ګرده آف دي دا نشي ډیلیټېدلی
دا صرف دا کار کولی شي، یعنې کار کېږي خو البته په دې کې ته کم کار نشي کولی، ته ډیلیټینګ نشي کولی، مووینګ نشي کولی او ساتھ مزید نور شیټونه چې دي هغه ته نشي کېډولی. دا درې ذریعې دي. خو البته تر ګردو بهترینه آپشن چې دی هغه کرنټ وذ اکریپټ وذ پاسورډ دی او دویم پروټیکټ کرنټ شیټ دی. دا دوی چې دی دا بیسټ ذریعې دي چې ته خپل ډاکومنټ هغه ته پاسورډ ورولګوې یا ته سیو کړې. فایل منیو کې بل آپشن زموږ سره راځي دا ریسټریکټ پرمیشن ټو د پیپل. خیر دا ماته ویل د دې تعلق چې دی هغه د مایکروسافټ افیس ډاټ کام سره. بل د زموږ سره چک فور ایشوز. دا شی موږ ته د ښکوي چې مثال ته په د خپل ډاکومنټ کې ایشوز وګوره کمې پرابلمز دي. هغه پرابلمز راوښو چې دا پرابلم مثال که په 2010 کې کار کوي نه ته راسه لږ ساعت کې دپاره زه دا وهم پر دې باندې چې کوم وخت ته کلیک کې دا باندې ټیک ولګوه دا ستا مکمل ستا په ډاکومنټ کې چې کم یعنې شان دی وایي د دې دا کم حفاظت ګوره دا سیمپل دی لیکلی دی دلته سیمپل دی دولت خان دی دا ګرد شان لیکلی دی. زه دا غواړم چې یاره زه دا ګرد جن ریموو کړم. دا هغه وخت کېږي چې ته د خپل یعنې د ډاکومنټ یعنې ته اوس استعمال یې که نه د هغه بعد ته غواړې چې یعنې زه د دا ټوټل ریکارډ ختم کړم چې مثال څه وخت ریکارډ شوی دی څه وخت لاست موډیفای دی پرنټ شوی دی نه دی پرنټ شوی. فلحال مثال په دې کې پیوټ ټیبل دا شان نشته کمنټ دا شان نشته خو البته د ډاکومنټ پراپرټي او پرسنل انفارمیشن شته. زه دا غواړم چې دا ریموو کړم. اوس ګوره دلته راسې په دې ځای کې ګوره سایز ابا د ټایټل ختم سو دولت خان سپیک لاست موډیفاید دولت خان دلته ګوره اتر دا ختم سو. د دې سره موږ سره دا ګرده شان چې دی هغه ختمیږي. دغه بعد اوس ګوره ټایټل شان چې موږ کم ټایټل ورکړي دولت خان سپیک دا ګرده ریموو شي. اوس ګوره لاست موډیفاید ټوډے کریټډ ټوډے یعنې تیر 10/1 دا ختم سو. اوس چې دی اوس دا نوی ډیټ اینډ ټایم دغه سو اتر دولت خان سپیک سو دا ګرده ختم سو. دغه بعد زموږ سره چک اکسیسیبیلیټي. چک اکسیسیبیلیټي په دې کې دا شی چې بای دلته ګوره کم مسائل کچېرې په دا ورک بک کې په دا شیټ کې کم مسلې مسایل دي. وارنینګ ډیفالټ شیټ نیم دلته ګوره دلته دی وایي وایي دا فلحال خو مثال ډیفالټ نیم دی ته د دې ځای څخه دا نم چینجولی سي یا دغه کولی سي ته د خپلې مرضي. خو بهرحال دا نه دی پرابلم چې مثال په دې ځای کې یې که چیرې پرابلم راسي بیا تا ته درشو کوي. دغه بعد زموږ سره چک کمپلیټیبلیټي دا بیا هغه اپشن دی که چیرې داسې وي اوس دا 2010 دی که چیرې دا په 2007 یا په 97 یا په 2003 افیس کې خلاص کمې مسلې مسایل به یعنې وي. که چیرې دا فایل زه ویسم په هغو کې خلاص کړم څه چینجز به یعنې نه ښکاره کېږي. د دې ځای کې څخه دی تا ته وایي چې بهی دا شان چې دی سم سیلز لکه څه سایلونه دي سټایلونه دي دا شان چې دی دا به په هغو 2097 او په 2003 دغه کې چې دی دا به بیا نه ښکاره کېږي چونکې دا اپډیټډ ورژن دی. بیا که د دې 2016 یا نوي کوم ورژنونه چې دي په هغو کې چلیږي. خو البته په 2097 او په 2003 کې دغه شان چې دی په دې کې څه ټیکس دی لکه اوس ګوره دا فارمیټینګ دی دا سټایلونه دي دا شان به بیا په هغو کې کار نه کوي. انشاءالله العزیز د دې بعد به موږ که خدای کړول یو مینیج ورژن دی دا به لا هم درته وایم. دا هغه آپشن دی که چیرې بعض اوقات داسې وي ستا ته په دې ډاکومنټ کار کوي اچانک بجلي لاړه سي اچانک چې بجلي لاړه سي ستا سره اتوماتیک یو فایل سیوي یعنې در هغه ځای پرې سیوي چې در کوم ځای پرې تا لاست ټایم سیو کړی دلته دی تا ته آپشن درکوي چې بای که چیرې داسې وي هغه تا ته اتوماتیک دله راسي چې بای پلانکی پر پلانکي ډیټ باندې تا یو شی لري. که چیرې ستا سره مثال نه لري ته دې ځای څخه براوس ریسنټ کاپیز اف انسیوډ فایل هغه فایل تا نو سیو کړی که چیرې مخکې تا داسې سوی ولو بیا دلته ستا سره هغه فایل موجود وي چې هغه نو سیو سوی مایکروسافټ ایکسل چې دی هغه اتوماتیک هغه فایل سیو کړي ته د دې ځای څخه هغه فایل اوپن کولی سي او بل ته کار کولی سي. دا وخت اجازه غواړم د خدای په امان.